د ذو الحجي معبود پنهم ورځ د لمر په عشان راختلو سره حاجیان د ستر حج د رکن د ادا کولو لپاره د عرفات غونډې ته راجمع کیږي. دا له هغو سترو او معروفو ورځو څخه ده چې الله تعالی د خپل فضل، سرلوړۍ او شرافت له امله پرې قسم کړی. الله تعالی فرمایلی: وشاهد ومشهود، او قسم دې وي په ګواه او ګواه کړی شوې ورځ باندې. گواه کړی شوې ورځ د عرفې ورځ ده، لکه څرنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه نقل شوي، او د نورو ټولو ورځو په پرتله د دې ورځې له فضیلت څخه دا ده چې دا هغه ورځ ده چې الله تعالی په دې ورځ د آدم علیه السلام له اولادې څخه لوز اخیستی و، او هغه ورځ ده په کومه ورځ چې الله تعالی دین بشپړ کړ او خپل نعمت یې په رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه پر امت بشپړ کړ، تکمیل کړ. دا د ګناهونو د بخښنې او د دوزخ څخه د خلاصون ورځ ده. دا په عرفات باندې د ولاړو خلکو لپاره د اختر ورځ ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حاجانو پرته نورو خلکو لپاره په دې ورځ باندې روژه نیول مشروع ګرځولې، او فرمایلی دي: د عرفې د ورځې روژه زه هیله لرم چې الله تعالی به د هغه مخکې او روان کال د ګناهونو کفاره وګرځوي. په عرفات باندې حاجیان ولاړ وي، د الله جل جلاله ذکر کوي، او تر لمر ډوبېدو پورې هغه ته په دعا کې عاجزي کوي، او الله تعالی د ملایکو پر وړاندې په خپلو بندګانو ویاړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي: تر ټولو غوره دعا د عرفې ورځې دعا ده، او تر ټولو غوره وینا هغه ده چې ما او له ما څخه مخکې پیغمبرانو ویلې ده: لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.